está allí, pues deshace, usted nas, Nur Mesharán, Audamá, Daniel aquí, Mesharano, Mesharano, Andulo, Nojavanano, para Pakistán, Tiriki Saf, Guatarango, Tapachama, Salam Aleikum. كلنا مخي الزار بطوله مجدرو بفاكستان تلك الانصاف تدير من الكونسل تشتوى التنظيم دي سونا مركران دي سونا كالكنان دي لحظور دي شبيادة كوما او مسرت یا ڈاکٹر دیپ بھائی داغت مشرانو داغت کشرانو داغت محلی داغت محلی دا مشرانو اور سارو شاہ کلی گیت جا پیر راگلی سونا مرگلی داغو تول دیو شکریہ داکو ما مرگرو زمن دا لنبانی پرگرام لنبانی افتتاری پرگرام دا سالوشای ان کونسل دادی زیرا دادی کرینا انشاءاللہ دی افتتاو شوا دی پسی پجر گڑے کہ زمن دا شاہ رکوٹی ان کے پرگرام دی پسیدیا بل پروگرام دیا پسیدیا بل دی سبا زمنگا نریل کونسل کے پروگرام دیا دولو مرگوٹ دعوت دی علی محمد خان برازیل تاف سبا باقیدہ ابو بخفل تقریر بکی پلے خبری با سرکی او زبا ندیا جلسہ با دسترد کوئے نا زبا ایمرجنسی گوزم دکھا چی ماخام منزل وزو گوزر کا اتران رسوم اوٹیم پا کتنو نشتا مرگرو الیکشن کمپین نوان دی دہاری دہاری پاتے دہاری سیاسی پاتے کنڈیڈیٹ تاستا محامخ تاستا پدی خوشا پدی کلو کی جلسی پروگرامو نکی زب بچا تنقید نکو او نو کیو سڑی وی چھو ما تنقید مکوا او تر ما تنقید ولی کے نکو سپین رشتیا جوڑا بی نو ما خوزخو بے حسن پتی سٹیج بیم او بیا بیم ریم او بیا بیم ریم او تر اخیری پولی چھو ما رشتیا کرنی چسنگا خان سے بی چسنگا خان سے پنوا شریفہ نیوزان گا گولیو ہوا ہمیں دا دروغ دی من تاسو قتل من اغفی سلن لالا اور طول مرگو تا طول پاکستانی طول حر پاکستانی تا مبارک شے طول اغا رسیس پاکستانی تا مبارک شے چکم زمان گرونا جدی ملک دا بحر ملک دا مزدوری رزی اور من دا چخی وخلی من دا چخی وخو چھے پاکستان کے لئے انصاف حکومت کی راشی چھے پاکستان کے لئے انصاف حکومت دی ملک کی راشی نو جب احل ملک نبا خلق دی ملک نبا ضروری ہے رازی من جدا خبر کو او من جدا خبر باویلی خود چاہ بدا من خبر تا وقت میں دیکھو دو من بدا خبر کولا چھے زمان سیاسی مشران زمان جدی ملک کی لران جدی ملک نبا سیخ جدی ملک نبا جدی ملک کمیشنی اخلی جدی ملک مختلف مجنو کی پیسی اخلی اما مختلف مجنو کی اگر پیسی جکل دی بحر ملکم دوری مرگرو زمنگ دا عمران خان خبر دا چاہم بودن کی ہو دو زمنگ عمران خان بھی وی نواز شریف پس پندیار ولی معرب عبدال عمان سیب جدی ملک زمنگ بھی زمنگ بھی نچوڑی او دا بحر ملک پیسی ہوڑی پر انگین کی پہ انگلین کی پسود عرب کی پہ انگلیا
په ملیشیا کې چې کمی هم دا خلک پلیټونه اوټلې او کارخانې ځان نه لګي خو چې هم زمونږ خبرو ته غوږ نه کېښود. خلکووي دا دې څه وایي؟ دا دې څه وایي؟ هر دور هم زمونږ لاړو مونږ سپریم کورټ ته لاړو مونږ 126 زندان نه وکړه خو چې هم زمونږ خبرو ته غوږ کېنښود. بالکل ہر پارٹی والا الزام لگو کہ دے دروغ ہوئی دے دروغ ہوئی دیلے والے شوی دی دانا والی غدی دانا والی غو سیاست کی نندری طول کون توی و خاص کر اپل اورسیز پاکستانیان توی چنن اورسیز پاکستانیان دا سو گرے چی پدی ملک کی ودولا خوشحال نہیں سو چی اورسیز پاکستانیان دا خوشحال نہیں من پا حقیقت کی چکم دی امران خان اللہ پاک سر خرو کو پاکستان کے لیے انصاف ہر یو ورکر لا پاک سر خرو کو دا پاکستان ہر یو تدیک دا پاکستانی قوم ہر یو معصوم مشر کشر پکوت کے زنانہ ٹول سے کم دے لا پاک سر خرو کرے سے کم نال خان کبھی خبر کولی اگر ان حقیقت کے سے کم ثابت ہشی مرکر سے دیو ان سری سے داغ دا پاٹے دی قومی سمجھا دی ممبر تمیم اور دی صوبائی سمجھا دی ممبر تمیم چته پکم پکم سترګو پکم سوچو پکم منظورو او پکم خبره چې کوم عوام ته مخامخ کیږي او تکلیف کوي. او تاسو ته ویم زمارونو تاسو ته ویم چې هغه تاسو ته ویم والا پروګرام کې او زه درته دغه جلسه کومه دغه زما له خلک راغونکي تاسو به ترې تپوس کومه چې تاسو په کوم سوچ دغه خلک راغونډلې او هغه په کوم سوچ دلته راځي بېګې یو ځای کې تقریر کړی دی وایي چې واه والې کوم سړی تنقید کوي وایي سم دي شي کله یې زما له بل سپی نشته ته خو اسم سپی تاسو سم وی وطن کې څه کومه خو زه خبره کوم چې دا غو مشر نه غل ثابت شو دا غو مشر دا غو مشر میا نو شریف سے چې کوم دی هغه 10 سال لپاره چې کوم دی 10 سال هغه ته صدا مې نو شو دا غو لور ته چې کوم دی 7 سال صدا مې نو شو دا غو زم ته چې کوم دی او بیا وو او بیا به وی بیا به یو وخت وی چې نن بدا کو مون بدا کو مون بدا کو مرګور یې سم نه کوي مرګور یې سم نه کوي نن اذیا آزاد را نن سپریم کورٹ آزاد دی او مون به ان شاء الله کې خیر هر وخت یو وخت چې کم دی چې سچ په سلی کوي او سلی په سلی کوي او په مرګ په سلی کوي سپریم کورٹ سره هر وخت مون ان شاء الله کې خیر ولاړ دی نن چې کوم ته سره زمنګا کوم کو ټوکلا چې کوم زمنګا نه منګا نه ته وایو منګا یې فایې ته وایو او منګا چې کوم دی نو سپریم کورټ ته وایو چې په مېر په سره یې منګا هر وخت چې لا قبول تاسو هر یو په سره ول چې لا مون ته قبول یې مرګرو تاسو به خبر شوی چې پرون یو بل واقعي به پاکستان کې شوی دا جناب آصف علی زرداری سے اس طرح یو نوکر دیو اغسر داغسر پر صرف پر سرکار پر محکمہ کی نوکر دی دا سرکار پر محکمہ کی نوکر دیو اگر تنخواہ صرف 25,000 روپے دی دا سرکار پر محکمہ کی نوکر دیو اگر 25,000 روپے دی داغی شرح تکار نمبر داغنم داغن اپنار نم داغه ایڈرس چکلا ایفائیه والا آغا سرچ کو او سیرنگ دیور کو 29 اکاونٹ ہوئے چکم دی داغه پر نمرو ہوئے تک 29 اکاونٹ ہونا او پر آغا 29 اکاونٹ ہونا کی لکھ روپے نوی کروڑ روپے نوی دو نوی سل کروڑ نوی دو سوا کروڑ نوی اربون روپے چکل دی پاگی تیرو خاتر بیا هم یو سړی ترازی
سرداری بھائی بیام راضی دی عوام نہ چکم دی اوٹ خوالی دی عوام توئی چیز با دی ملک دا کوما دی ملک بدا کوم دی ملک بدا کوما مرگر دو ککی گے ما مرگر دو ککی گے ما دی ملک لازو اسم نکی دی ملک سے لازو غم نشتا دی ملک و دی کوم سے لازو پکر نشتا اگو سے پکر نشتا اگو سر دا صرف و صرف پا انگلینڈ کی دا پلیٹونو پا دوبے کی دا اٹلو اور پیوزے کی دا بلدے کی دا کارخانو غم دے صرف و اگو سر دا مون دا کوم دا عوامو پکر نشتا کو پکر دا صرف و صرف دا پاکستان دے لیکن صاحب عمران خان سر دی دو اشکال آغا محنتو کو دو اشکال آغا کور پا کورو کر دی دو کلی پا کلی ہو کر دی دو زلہ پا زلہ ہو کر دی دو صبح پا صبح ہو کر دی دو عوام ہوتے دا عمران خان سوچ چی دا نواز شریف کون دی دو کالو دا دری کالو دا سنور کالو دا پنزو کالو سوچ ندی دا اگر سوچ دا سلو کالو سوچ دی اگر ماں تا پیدا نہیں زمان بچی تا پیدا نہیں کو زمان بچی تے پیدا نہیں زمان وسی تے پیدا ہی انشاءاللہ کا خیر اگر سوچ دونو اگر سوچ دے اگر سوچ دے اور تاس دونو لیتا پوست کما عمران خان پا 2013 الیکشن کی دستے تیرا پریوت زخمی شو شوکت خانم تے بوتو پا شوکت خانم بان داغی اتبارو پا شوکت خانم کے طول علاجو کو نیکو کو بھی نیکو انگلینڈ تو بیٹا خدای کلی کنا استاد سمات ہوا ہے چې میا نواز شریف دا آصف زرداری دا بلاول دا سپندیار ولی دا مولا فضل الرحمن دا ټول لیډرانو خبر کو چې پگاه خجل الله شنو کم خاصی امریکای ته امریکای او لندن ته او زکه دي چې هغه تر د پاکستان د اسپیټالونو پته ده دا دے پاکستان پا اسپتالوں دا اگو اعتماد نشتا ذکر دے چھ دے پاکستان پا اسپتالوں میں دا اگو اعتماد نشتا نو ذکر اگو انگلین او امریکی تا زیو خلائی تا پارا نن تاسو گورے نن دے نواز شریف پا دی ملک کی دے ادری گی او زرحال چگی ہوئی چدرتے اسپتال جوڑو زرتے یونیورسٹی جوڑو آج محمد خان کا پاخیر علی ہوئے اور کلی بٹے شرکت زمان مخ کی زبا
پخپل ذان پخپل ذانو مجمالا پترا سامر اٹھرا کا پلارا کسوالی اٹھرا کا پسکول باری پروڑ باری در سیاست کن بالکل لکو حکوچلی یو سلیدہ ہوئی یو سلیدہ خبر کئی چتہار مشوالی یا علی محمد خان سو کری دی او سیک اس پورے سو نکار کو دوسرے تانے جو پیسہ لو پر کلی کو لالم اور سے تصالو خبر مکو چکم دے کے کیا دے کوما چکم دے کے جلسہ کوما چکم دے کے تمہارا خبر یہ بھی کی دس دے پخدے کے سمجھا رہا تھا دی کہ ماں خبر کرے جی وہ تلا سی وی تیر پین دے کا دیر شبلی تیر پین دے کا ماں ناچ ماں چھ پتی دے وہ تیر کلی ماں جو سونا کار کر استا سو محمد دی اخر نوں نہ چھ ماں سونا کار کر دی اس نے پاس صرف نواب صاحب نے ماں چوں کہ پین دے کا تیر کلی پتیس تیس سال اچھا یونین کونسل کے لیے سر کونسل کے پاتر یو کلومیٹر روڈ ہو خیلی یہ پتیر پنزر کا جناب سے تھے کہ پتیر یونین کونسل کے سر کونسل کے پاتر یو پریمری سکول ہو خیا یو پریمری سکول ہے تو خیا بلکل سے بچے کندی دیا اور بلکل الیکشن بڑھنے لڑا ہوں بلکل تاکہ دس پردانا کی کرنے دوستنا یو سکول ہے تو جکر دیا او بیا وتوی کوڅه ته یک اته کټه سامري لګولي هغه د خپل پارټي ورکړه ته لګولي کوڅه ته یو بل یو ورکوډي باندې یو پرانی مر پروجیکټ کړي لګې هم کېدی شي د خپل مرګري یا د خپل ورکر په وجه کې دنه جوړ کړي زما په خیال له سره مرګري چې کوم دی په دې خبره ټول پولیسه چې ما کومه خبره وکړه ته تما اشاره وکړه زما په خیال تاسو په دې خبره پوهیږئ چې کیدی شي هغه خپل وجه کې هغه جوړ کړي ذاتی ته وره موږ ذاتی کوي موږ ذاتی کوم څه کوم جوړ کړي او کله غوې پی ایس ای وي او وسره خپل پی ایس ای وي چې راځي کینی وسره کمپنی ولا نو سکار نه نکړي نو مې ځان ته شو چې کوم نه کینی چې کوم نه کته خو غي چې کوم تراز په تراز کا سره کینی او په ګراوند کې سره کینی په سکول کې سره کینی میدان کے اثر کی نہیں کی دی میرے اثر منادرے کے اثر کی نہیں پتہ دل پان میں پتہ بن کار نو کری سیوا میں کار نو کری کیا ہم سے کمی عوام خود ہمیں سوچ چی کم دی علیہ کسی سیاست دری ہمیں سوچ انشاءاللہ کا خیری دا سسٹم تی کولی دا سسٹم تی کولی دا اداری پخپل پخپل سے اترول دی ددی بنیاد چکل دی مضبوطول دی چکل دی ددی بنیاد مضبوط شی زما رون انتظامی مرگری ولان دی ددی اسوال کو من گوئی پا پولیس کی پرختی نہیں برتی کری ام اب پہر بازار پچوک کی چکم دی تو دی سوزکی ڈریور یا دی راٹسن ڈریور چکم دی پاندو سو سن روپے میں دے کی ماتے کڑوی شل روپے میں ماتے کلی اور باہر تے گیٹ میں باہر نہ سو کیوں تے پر کم دے کے وہ تے چاہ اشارہ والے کول پولیس ہو نو نہ سو شل روپے والے کولی میں نہ کولی اور کولی میں وہ ہے سوئے وہ ہے سما حکومت کلان تے شکم دے خبر ہوتا اس طرح سو کلی اس طرح سو کلی پولیس پہ اسی زمن کارم دا گلی زمن سوچم دا گلی دا سسٹم تکو چے پدی کی دا امیر و دا غریب چکم دی دا فرق ختم شی داستی بنی جی بتانا کی ما امیر سالی ورزی اگر دبا کرسی کی خود لکھے گی اگر دبا چے وی لکھے گی اگر سر پر ایک شفت کی جکر سالی پر خود لکھے گی اب وہ غریب سالی ورہ گی اگر یہ سپیڑا ورکی بتن نشا داست سسٹم نمو میرے پاکا داست سسٹم منگا نمانو اور دیر پاس شکم دی منگا پینزک کالا بدی صبح کی پل محنت کر دی پل کوشش ہم کر دی اور انشاءاللہ کا خیری بدی رسیزوں کی جکم دی اللہ پاک منگ کامیابی را کرے دا او انشاءاللہ کا خیری تو پدی مرکز کی حکومت کا منگ ناغی او عمران خان انشاءاللہ کا خیری منگ دا وزیر بمیک تو سیر تو رستو نو انشاءاللہ کا خیری سنگا جو دینا مخ کی ہوئی دا بہر مرکز میں کا خیری خلق پاکستان تا مزدوری لرازی دا درست دما وادر انشاءاللہ کا خیری دا پاکستان دیلی کتاب جدید ان کونسل طول مرگو تا
سوره دې پرې نه خپل کې سوره ملګری نه استي چې دې ډېر ملګری دي دې ډېر ملګری نومونه راځي او یو نوم دې مړه نه پاتې شي دا وخت پکې دي خو دا ټول ملګری چې کوم دي یو پیلا بیا شکریا ادا کوم د علي محمد خان چې کوم دي خصوصا دا غړي شکریا ادا کوم ډېر ډېر مهرباني السلام محمد خان تا هم خپل ځان ته خپل ځان ته هر کله وایي او یو څو الفاظ ورته د دې په توګه نه پاس تاسو په ژوند سره خپل کار غواړو.